أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نزيه جهنم كذلك نزي الظالمين. سورة الأنبياء 29 نمبر آیات دی 29 نمبر آیات کی دا هغه مشرکانو د پاره چې هغوی پرشتي او نیکان خلکو ته د خدای تعالی په نسبت باندې کتل او د هغوی بندګي کوله د هغوی تردید ذکر کیږي. الله تعالی وایي ومن یقول او هغه څوک چې وایي منهم د دغې کسانو نه چې وړاندې ذکر شوی دی چې عباد مکرمون هغه د الله تعالی محتاج مخلوق چې الله تعالی ولا عزت ورکړی دی عاجز لري د الله تعالی بندګي کړې ده او کوي بیا هم که پکې څوک ووایي منهم د دغې نه ان اله چې یقینا زه خدای یم د الله تعالی صفت زم لرم من دونه بغیر د الله تعالی نه فذلک نزیه جهنم فذلک دغه کس ته نزیه من بل ورکو جهنم د جهنم یعنی که دغه بزرګان دا خبره چې ته ممکن بیا ځای به جهنم شي اگر چې چا کړي نه ده نو دا یو قانون ذکر شو چې دغه نیکان او بزرګان چرته هم داسې خبره کولی نه شي چې د خدای تعالی د صفت دعوادار شي دا صفت زما هم شته او په دې صفت کې زه د الله تعالی سره شریک یم نو دا خبر هغوی نشي کولی او کوي کې الله تعالی وایي جهنم ته به دغه هم واچوم کذلک نزد الظالمین دغه شرم بدلا ورکوم ظالمانو خلکو ته. نو دا پوره وضاحت چې نیکان خلک نه د خدای تعالی دعوه کړې ده د خدای صفت دعوه کړې ده او نه کولی شي کوي کې نو بیا به جهنم بیا به هیڅ حیثیت نه. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا دا دلیل عقلی ذکر کیږي په توحید د الله تعالی باندې چې ټول نظام د الله تعالی په اختیار کې دی او اچا سره د اچ اختیارات هم نشته دي هیڅوک هم داسې صفت نه لري چې د خدای تعالی سره پکې شریک شي او ځمکې او اسمانونو نظام چلولو کې ورسره څه معمولي دخل هم وکړي. نو الله تعالی وایي اولم ير الذين ای نه ګوري هغه کسان کفرو چې کافران دي ان السماوات والارض یقینا اسمانونه او ځمکه کانتا دواړه رتقا بند ففتقناهما نو من جدا کړ دی لره کلاو کړ دی لره زمګه اسمانونو بندیدل د دې کلاو هل د اختیارات د الله تعالی سره اچا سره د اختیار نو لیکن زمګه اسمانونو بندیدل د دې کلاو هل مطلب څه دی؟ امام ابن کثیر رحمه الله په دې باره کې یو حدیث مبارک ذکر کړی دی چې د عمر فاروق رضی الله عنه د باره کې تاسو وشو هغه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ته اشاره وکړه جواب چې دینه تاسو وکړه چې د دې آیت څه مطلب دی چې کانتا رتقا ففتقناهما. عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما د وضاحت شروع کو چې زمکه او اسمانونه چې اول الله تعالی پیدا کړ دا بنو دسي بنو چې د اسمان نه باران نه راوړېدو او زمکه کې د بوټي د زرغونولو هغه ماده او کیفیت صلاحیت موجود نه و. الله تعالی اسمان ته حکم وکړ چې ته باران شروع کړه برنه باران شروع شو زمکه کې صلاحیت پیدا کړ چې ته بوټي را زرغون کړه او فصلو دراو بس بزمکه د بوټي را پیدا کېدو زرغونېدل او شنه کېدل ماده پیدا شو. نو هغه نه بعد د آیات مصداق دا چې اسمان باران بندو نو باران نه کولاو شو زمکه شنه کېو بوټي نه را زرغونول نه بس دغه بوټي را کولاو دا معنی شو. دا تفسیر د اکثر مفسرین او اکثر محدثین او صحابه کرامو دغه شان نقل لري. په دې کې دویم قول د علماو دا مشتري اگر دا قول زیات مشهور راجح نه معلومیږي مضمون په خپل ځای باندې صحیح دی مضمون غلط نه دی لیکن آیات مصداق نو دغه معنی د دې آیات مصداق کې دی شو کې نشي کې دی نو د زیات مضبوط نه معلومیږي. هغه وایي د دې مطلب دا دی کان تارت نوز وک واسمان بند ففتقناهما من کولا کړو دې مطلب پیدا دی چې دا و اسمانونه د یو جسم یو بل سره کلک نه خدي یو جسم الله تعالی دا کولا کړو ځان کړو د اسمان چې را کولا کړو دې نو و اسمانونه جوړ شو زمکه چې را کولا کړو دې نه و زمکه جوړ شي وای دا مطلب دی دغه معنی په خپل ځای باندې صحیح ده چې د اسمانونو ودی زمکه ودی دې کې اختلاف نشته دی لیکن آیات مصداق نو مصداق دغه نه معلومیږي ځکه چې رسنی آیاتو کې داسې اشارات شته چې دا اولنۍ معنی ته مراد او دا زیاتو صحابه کرامو هم دغه نقل د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه نقل او دغه رئیس المفسرین په قران باندې زیات پیدون کې ماهر کس دی
نو تغاولنه تفسیر زیات راجح معلومیږي. وجعلنا من وغرزول من الماء ذبولا كل شيء حي هر یو شی ژوندې په اوبو سره هر یو شی ژوندې کو. نو د اوبو ذکر پکې راغی د ژوندون باس پکې راغی نو معلومیږي دا چې اولنې تفسیر مضبوط دی. دې الفاظو کې اشارات داسې موجود دي. د اوبو نه هر یو شی ژوندې کولو د دې آیات دوه مفهومه کېدلی شي. یو مفهوم دا دی چې د تمام ژوندې سرو وجود د اوبو په وجه باندې وشو. که اوبه نه وي نو په دنیا کې به یو ژوندې سری هم نه وي. نو د دې د پیدایش د دې بنیاد اوبه دي. که اوبه نه وي دا به نه وي. اوبه پیدا شول بس ډېر ژوندې سری را پیدا شو. او دویم مطلب دا دی چې الله تعالی د هر ژوندې سری زندگی باقی ساتلو دپاره اوبه پیدا کړي. نو څومره ژوندې شیزونه چې دي د هغې ژوند بغیر د اوبو نه ممکن نه دی. نو دا معنی دواړه یو بل ته نږدې یو دا چې پیدایش د اوبو سره تعلق لري. دویم دا چې ژوندي پاتې کېدل د اوبو سره تعلق لري. دواړه معنی صحیح دي خپل ځای باندې سمون خوري. نو د اوبو او د ژوندون بحث راغی او د اولنۍ تفسیر ته پکې اشاره میلاو شو چې هغه صحیح راجح معلومیږي. په دې کې د ژوندي څیز خبر ده. حیین ژوندی د انسان خیال دا چې کم شی ګرځېدی را ګرځېدی چې په دنیا کې دا ژوندی د باقي ژوندي نه خود سینه نه بلکې ساینسي جدید تحقیق هم دا دی چې په ونو کې سا شته. یو ځان له زندګي لري یو ځان له سا لري. تجربو نه ثابته ده. دغه شان ده کې شنه بوټي چې څومره دي څومره ونې دي په دنیا کې دا ټول یو ځان له زندګي لري یو سا لري یو جدا ژوند لري. په دې کې ساونه شته. دغه تحقیق چې کوم د تفسیر باندې قرآن ذکر کړی دی او دغه ټول شیدونو ژوند د اوبو سره تعلق لري. افلا یؤمنون اذا خلق ایمان نه راوړي په دې باندې چې دا ټول نظام الله تعالی چلوي بل څه پکې شریک نشته دی. وجعلنا فی الارض رواسي من ګرځولي د بزمګه کې غرونه پکې پیدا کړی دي. انت مد بهم چې غونه خوځيږي په دې باندې. تمیده د دې مصدر مید راځي. مید چې کوم دی نو ګډ وډ لقیدل ته ویل کېږي چې ګډ خوځي او حرکت دومره ګډ وډ چې به پیدا نه اخیستل کېږي. نو مطلب دا دی چې دا غرونه دې د پاره کې خودلې شو چې دا ګډ وډ ونه خوځي. سورۃ نبأ کې براج چې غرونه موږ د میخونو بشانته کې بلزمه کې خودل او میخ صفت دی چې بر سر لږ کاری کته په ډیر زیات جوړي. نو دا غرونه چې لږ کاری د معلومي کې د غرونو د سلسله کته ډیر کته جوړ دي او دغه بنیاد باندې زمکه د حرکت نه محفوظ شوی ده. ځینې علما په دې کې یو باریک نکتې ذکر کړي دي. هغه دا دي چې اول سر کې د زمکه د اسمان ذکر وشو. زمکه او اسمان د تربیت د لپاره ذکر شو او د انسان د رزق اسباب دي چې د دې نه تاسو د رزق ملاويږي. تاسو د ژوند تیرولو د رزق حاصلولو دغه ځګینه دي. بیا وی وجعلنا فی الارض رواسي ان تمد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. من زما کې غرونه کې خودل چې ونه خوځيږي به خلکو باندې او من ګرځول پر زما کې فجاجا سبلا پراخ لار لعلهم يهتدون د لپاره به خلکو خپل مقصد ته ورسیږي. نو په دې ځکه کې د رزق د حاصلولو لپاره طریقې کار خو د رزق پسنګ حاصله. نو اشارات میلاو شو چې زمګه خوځینا لارې پکې پراخه شته سفر یو کوي لاړ شي نور زګن تر شي کوم ځکه نه پیدا کی بل چرته لاړ شي حلال رزق پیدا کی وی ګټي او د حرامونو ځان بچ کی. فجاجن چې کوم دین دا پراخه زګن ته ویلګي پراخه میدان خو که لار پکې یو کني او سبولن لارې ته ویني سبولن په دې وجه منوس ذکر شو. فجاجن سبولن پراخه لارې په غرونو کې بزمو کې پراخه لارې دي خلک پکې سفر کوي هر زګن ته ځان رسول غواړي ته بلار میلاویږي په هغه باندې متتلیش. وجعلنا السماء سقفا محفوظا منګر زول د اسمان سقفا پشان د چت سنج په کور د پاسه چتي د سمګه د پاسه اسمان د چت په طریقه باندې موجود دي. محفوظا چې دا محفوظ دي رسشنه محفوظ دي د دریو شزونو نه محفوظ دي. یو دار در غورځیدل نه محفوظ دي غورځيږي نه. دویمه دا چې د ګناهونو نه محفوظ دي. باسمانونو کې څه ګناهونه نه کیږي د هر قسم ګناهونو نه محفوظ دي. او دریم دار د شیطان داخلي دل نه محفوظ دي. اسمانونو ته شیطانان دینش په دې لارې باندې په دې لارو کې فرشتي د حفاظت لپاره ولاړي. دا مضمون موروث ته بخبر ځای کې تفصیل راشي. نو اسمان یو محفوظ انداز باندې الله تعالی پیدا کړ. وهم عن آیاتها معرضون او دا خلق د الله تعالی دغه نخونه مخ اړهون کړي. اسمان کې چې کوم غاټي نخي د الله تعالی د قدرتونو او سپوږمۍ د انوار د استوري دي
او د اسمان نه چت په شان کې ودرېدل دي، د هر قسم مصیبت د محفوظ کېدل دي. د ښکاره د قدرت الله تعالی د قدرت لوی لوی نښې دي. کافران خلک د دغه ټولو نښو نه مخ اړوي او خپل کفر او ناجایز جاری ساتي. وهو الذي الله غذات خلق الليل چې پیدا کړی د شپه او النهار او ورځ، والشمس والنور والقمر وسپوږمۍ، كل في فلك يسبحون، دا ټول په خپل مدار کې يسبحون لامبو وهي. مدار هغه فلک هغه زګین ته ویل کېږي، هغه ګول زګین ته چاپېره به سړی تاویدی شي. مدار هغه سلمن د هم ویل کېږي چې کم ګول کټ شي، نو دغه د فلک هم ویل کېږي او په عام اصطلاح کې مدار ویل کېږي. نو سپوږمۍ او انوار چې کم دي د خپل مدار کې داسې روان ته به لامبو وي. دې باندې تفسیر باندې قرآن یو تحقیق ذکر کړی دی. هغه دا د قرآن د آیات د ظاهر نه داسې معلومیږي چې د سپوږمۍ خپل یو زګین دی، خپل یو د تاویدلو زګین دی، باقي تاویږي. نو کله مشرق ته لاړ شي، کله مغرب ته لاړ شي، خو په هغې کې گردش کوي. سپوږمۍ هم دغه شانته کې ده، گردش کوي، د حرکت کې خپل مدار کې گردش کوي، تاویږي. دا آیات ظاهري مضمون دی. د مخکینی فلاسفارانو هم دغه خیال وجه ګڼي سپوږمۍ او نور د گردش کوي، لیکن څه زمانه کې جدید ساينس کې ځینې خلکو دعوې وکړلې چې سپوږمۍ د نور چې کوم دی دا په ځای باندې ولاړ دی، دا ستاره ده او دنیا ورته تېر چاپېره گردش کوي. او په دې خبره باندې کلک شو چې نور حرکت نه کوي، دا په ځای باندې ولاړ دی. لیکن تفسیر باندې قرآن باندې دې آیات لاندې لیکلي دي چې په دې زمانه کې ځینې ساینسدانانو هم دا ومنله چې نور گردش کوي، د حقیقت دی او د قرآن ظاهري مضمون دا صحیح دی او دا په ځای باندې ولاړ نه دی. دغه مضمون چې کوم دی د یو حدیث کې د وضاحت داسې دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د انوار پریوزي د هغې نه بعد لاړ شي عرش ته، الله تعالی ته سجده وکړي او د الله تعالی نه اجازت وغواړي چې د کوم طرف نه راوخېږم. الله تعالی ورته حکم وکړي چې د مشرق د طرف نه راوخېږي. کله چې قیامت شي نو ورته به ووایي چې اوس د مغرب نه راوخېږه، او چې مغرب نه راوخېږي بس دنیا د ورانېدلو اخرنی زګنی دی. د دغه حدیث نه صراحتا معلومیږي چې نور یو حرکت کوي، دا روان دی. څنګه روان دی؟ نو فی فلکی یسبحون، بخپل مدار کې بخپل ګول تاویدلو زګن کې بس لامبو په شان کې روان دی. اخو خو موږ نه یو چې څنګه د زګن کې یو تحقیق دا دی چې یاره دا نور چې کوم دی پر اسمان کې دنه دی، الته کې دا سفر کوي رواني، کله اسمان لاندې په خلا کې دا دسي دی. نو قرآن خو دغه باره کې هیڅ نه دی ویلي، لیکن د نوي ساینسدانانو تحقیقات د دې پورې دي چې د دې د لامبو د دې گردش د اسمان لاندې دی، په خلا کې دی. دغه تحقیقات چې کوم دی تفسیر مال قرآن نقل کړي.